راځي اول موږ احناف په دې بحث وکړو ټوله شپه په عبادت تېرول څنګه دي یو خاص شپې دي طالبانو یو ټول عمر داسې کول خاص شپې راغلي یا فضیلت کې که نه ټوله شپه په هغه باندې تېره کړي په عبادت خو ټولې شپې طالبانو په ویښه تېرول دا په شرع کې څنګه اول احنافو کې پوښتنه وکړئ طالبانو احنافو کتابونو کې دا مکروه ولي مكروه إن لنفسك عليك حق ولزوجك عليك حق ولضيفك عليك حق کنه نو خو بیا خو چې دا کار کوو بیا نبی ټول عمر بیا د ښځې حق نه ده ان لنفسك عليك حق خوب یې بیخي نه ده اول دا د احنافو کې ټوله شپه په خوب تېرول څوک دا مکروه ټولې شپې ښه یوه یوه نه نو چې ما ابو حنیفه دا کار کړی خپل امام صاحب دا خبره کوي مکروه ده نو بیا د ولې دا کار بسم الله الرحمن الرحیم دا یو عالم کلیپ چا راته راولېږه او په حقیقت کې دغه اعتراض د وهابیانو او معتزله او د وخت د قادیانانو اعتراض چې په امام اعظم ابو حنیفه رحم الله باندې شوی هغه خبره دا ده چې دغه عالم یو قول کوي ذکر کوي چې د امام ابو حنیفه رحم الله باره کې دا راځي چې د ماخوستن په اوداسه باندې به د سهار لمونځ کوو څلوېښت کاله وی دا هسې د امام صاحب توهین ده او دا ضعیف قول ده او د ځان نه جوړه شوې خبره ده خو لیکن دغه اعتراض چې دی نن په ژبه راولي د دې وخت علماو جوابونه کړي دي او دینه مراد علما وایي اکثر وخت مراد ده که یو کس چې وایي چې کال 12 میاشتې مدرسې ته ځم راځم حالانکې دی 4 میاشتې د مدرسې رخصت وي د جمعې ورځ رخصت وي نور ضرورتونه وي هغه رخصت اخلي نو کال 12 میاشتې کله د شخص مدرسې ته ځي راځي خو دینه مراد اکثر اغلب وخت مراد ده او یا د امام ابو حنیفه رحم الله کرامت او باقی د نفس حق او د کور والا حق هغه د ورځې ادا کیږي صرف د شپې سره تعلق نه لري او دغه اعتراض د وهابیانو ده چې هغه امام صاحب د خپل ځان حق او د زنانه حق هغه څنګه ادا کوو به هر حال که دا دومره ضعیفه خبره وه د وخت د اسلام د شریعت لوی لوی علماو دا خپل کتابونو کې ذکر کړی ده چې هغه نوم لري لکه شیخ عبدالقادر جیلانی رحم الله په غنیة الطالبین صفحه نمبر 396 کې ذکر کړی چې څلوېښت داسې تابعین تېر شوي دي چې د ماخوستن په اوداسه باندې د سحر لمونځ کوو تهذیب الاسماء واللغات د امام نووي رحم الله لوی امام تېر شوی د جلد هم صفحه 88 کې ذکر کړی دي دغه واقع د امام صاحب ذکر کړی سیر اعلام النبلاء جلد شپږم صفحه 399 د امام ذهبي صاحب کتاب تاریخ ابن کثیر جلد لسم صفحه 134 تهذیب التهذیب جلد لسم صفحه 350 ابن حجر اسقلانی رحم الله حیات الحیوان د دمیری صاحب جلد اول صفحه 22 تاریخ الخمیس مالکی مذهب د جلد هم صفحه 316 الخيرات الحسان د ابن حجر مکی صاحب صفحه 16 دغه کوم علما چې دي د امام صاحب د مذهب سره د سره تعلق نه لري بعض حنابلة دي او بعض موالک دي او بعض شوافی دي او په دې کې داسې علما دي چې زر کاله مخکې تیر شوي دي 900 کاله 200 کاله مخکې تیر شوي دي د وخت لوی علما دي په علم باندې په تقوا باندې په دیانت باندې ټول امت متفق دي که چیرې دا کمزوري قول وایي د ځان نه جوړ شوي خبره نو دې علما ولې ذکر کوله او دې علماو د امام ابو حنیفه رحم الله په مدح کې ذکر کړی ده او د احناف معتمد کتاب رد المحتاج شامی ورته جلد اول صفحه 4 هم ذکر کړی ده د دارالعلوم دیوبند څخه استفتاء شوی فتوا نمبر دا 1509 هغه په جواب کې لیکلي چې دا واقع په تواتر سره ثابت ده چې یو شی په تواتر سره ثابت هغه څنګه ضعیف وي هغه څنګه کمزوري کول وي خدا د وهابیانو اعتراض ده چې نن زمونږ د یو حنبي عالم په ژبه جاری کیږي که چېرته دا ضعیف کول وي د امت لوی لوی علما مې ذکر کړل دی ونو ذکر کړي نورم ډیرو علما او چې نوم لري مشهور علما دي نور مذاهب سره تعلق لري د ټولو دا واقع ذکر کړی ده